نجونې هیڅ کله کمزور مې غنۍ هغوی چې په یو نوک باندې سلګونه سپګي وجه شي نو تاسو ورته څه شي یاستئ هغې ویل زه د نن نه ماته شوې یم ما ورته وویل په یو ګیلاسبو کې یو بوتل الفي واچوه او وڅښه جوړه به شي اوس راسره خبرې نه کوي نه پوهېږم ولې مجرد هم داسې دی لکه ماته بیلچا چې هر ځای پرته وي څوک یې په قصه کې نه وي کله چې بوکلین سهار وختي کار ته بوځي احمده نن سبا ځوانانو سره چې خرچه کمه شي نو ډایرکټ په فیسبوک کې پوسټ وکړي چې مشر ورور د پلار مقام لري د نجونو په وعدو باور ونه کړئ چا چې ماته وعده راکړې وه نن یې د زوی کوژده ده څنګه چې ښځې ستاسو خدمت کوي نو تاسو هم باید د ښځو خدمت وکړئ که طریقه مو نه وي زده نو دا ویډیو وګورئ یو مجرد په لومړي ځل غلا کوله د کور په دیوال ورپورته شو او ورغږ یې کړ زنانه و پرده وکئ ارواپوهان وایي ښځه او لمر یوازې په ژمي کې خوند کوي په خپل خاوند لاس اوچتول د کمزورې ښځې کار دی